چې ژوند به بخیر او په عافیت سره تیریږي. زموږ تاسو د تیر درس په ادامې موږ تاسو ورچوال ماشین ویلې چې ورچوال ماشین څه شی ده، څه رقم کار کوي، چیرې استعمالیږي، د دې اړوند مختلف موضوعات موږ تاسو کور کړه. په دې لیکچر کې موږ تاسو په دې بحث کوو چې څنګه کولی شو ورچوال ماشین کریئټ کړو، هاو ټو کریئټ ورچوال ماشین، ورچوال ماشین څنګه کریئټ کیږي، څنګه جوړیږي، څنګه استفاده کیږي، او دې تر څنګ مختلف موضوعات دي چې موږ تاسو انشاءالله پرې بحث کوو. کله چې وایي هاو ټو کریئټ ورچوال ماشین، ورچوال ماشین څنګه کریئټ کیږي، د دې کریئشن لپاره، د دې جوړول لپاره موږ تاسو راځو مختلف سټیپس دي. اول دا چې موږ دوه شانتو سرات لرو، اوپریټنګ سیسټم، ورچوالایزیشن سافټویر. موږ باید اوپریټنګ سیسټم ولرو او ورچوالایزیشن سافټویر ولرو. اوپریټنګ سیسټم تیر ورځ موږ تاسو لیکل چې سافټویر بیس ورچوالایزیشن کوو، یو سافټویر باید انسټال وي، سافټویر په دې معنا یو اوپریټنګ سیسټم باید انسټال وي، هغه که ماک اوپریټنګ سیسټم ده، که ونډوز ده، که لینکس ده، که هر اوپریټنګ سیسټم ده. کله چې اوپریټنګ سیسټم انسټال شو، دویم نقاط کې موږ تاسو راځو ورچوالایزیشن سافټویر انسټالو، چې ورچوالایزیشن سافټویر هغه مختلف سافټویر دي چې موږ تاسو یو وایي چې کوم کوم سافټویر دي. نو چې کله اوپریټنګ سیسټم انسټال شو، د اوپریټنګ سیسټم په داخل کې موږ تاسو ورچوالایزیشن سافټویر استعمالو، او د ورچوالایزیشن په داخل کې موږ تاسو خپل د هاکینګ کوم ټولز دي، کال لینکس مثال نور ټولز دي، دا په دې کې انسټالو یا په دې کې موږ تاسو استفاده ترې کوو. نو راځو موږ تاسو هغه مشهور دوه کوم ورچوالایزیشن سافټویر چې دي ای باندې بحث کوو. معمولا دوه مشهور زیات ورچوالایزیشن سافټویر که تاسو سرچ کړئ ډېر زیات دي. موږ تاسو دوه دانې چې کوم دي، یو ورچوال باکس ده، بل وین ویر ده. ورچوال باکس یو فری اوپن سورس ورچوالایزیشن سافټویر ده چې ایکس شپږ اتیا پروسیسر باندې کار کوي، د اوریکل کارپوریشن لخوا دا رامنځته شو. معمولا دا ورچوال باکس چې کوم ده، د اوریکل لخوا ده، فری ده. موږ کولی شو چې په ونډوز کې، په ماک کې، په لینکس کې، په سولوریس کې، اوپن سولور، په ټولو هر اوپریټنګ سیسټم چې مشکل لري موږ تاسو انسټالولی شو، بدون د کوم مشکل څخه، بدون د کوم بل سختۍ څخه. کله چې موږ تاسو ویم ویر وایو، ویم ویر یو بله امریکن کلاود بیس کمپیوټنګ ده چې ورچوالایزیشن په برخه کې ډېر کار کړی، چې یو بل سافټویر چې د هارډویر بیس لپاره استعمالیږي هغه ای سکس آی ده. معمولا ویم ویر اولین کمپنی ده چې په کمرشل ډول په تجارتي برخه ورچوالایزیشن رامنځته کړ، ایکس شپږ اتیا پروسیسر ارکیټیکچر ته کار کوي. چې موږ تاسو کله دا دوه سافټویر ځکه مراوخت، ویم ویر مشهوره ده، ښه سافټویر دي، او د ورچوال باکس هم ښه سافټویر ده، دواړه کمی کاستی نه لري. خو ویم ویر سپورټ لري، اما پیسې غواړي. تاسو به کرک باندې کار کوئ، کی به غوا په کار ده، باید کی استفاده وکړئ. اما ورچوال باکس هیڅ تاسو نه اکټیویشن کی یا بل څه هیڅ شی نه غواړي، فری ده. موږ تاسو فری کولای شو چې استفاده وکړو، فری اویلیبل کو، فری ته کار واخلو. نو موږ تاسو د دې لیکچر لپاره راځو د ورچوال باکس نه استفاده کوو، چې ورچوال باکس ګورو چې کوم کوم ورچوال مختلف سافټویر دي، دغه څخه استفاده کوو او ډاونلوډوي. موږ تاسو انشاءالله عملاً انسټالوي دې کې مختلف سافټویر دي، هغه رن کوو. نو همدې په خاطر موږ تاسو دا دوه ټولز دي د ورچوالایزیشن، موږ تاسو همدې څخه استفاده کوو. نو چې کله ورچوال ماشین موږ تاسو کریئټ کوو، لومړی قدم دا ده چې باید موږ تاسو اپریټنګ سیسټم ولرو، چې اوپریټنګ سیسټم آلریډي سیسټم کې باید تاسو اوپریټنګ سیسټم لکه هر یو چیز مشکل نه لرم، ماکی، ونډوزی، لینکس، هر. دوم ورچوالایزیشن سافټویر اړین ده، چې ورچوالایزیشن سافټویر موږ په اوپریټنګ سیسټم کې استعمالو، او د دې په داخل کې موږ تاسو مختلف سافټویر انسټالو. ویډیو د انشاءالله راتلونکي ویډیو کې موږ تاسو بحث کوو چې موږ تاسو کوم څه انسټالو. موږ تاسو لینکس نه استفاده کوو په دې خپل سیسټم کې، یعنی ورچوالایزیشن سافټویر کې موږ تاسو دې داخل کې موږ تاسو لینکس انسټالو او لینکس نه استفاده کوو. نو اوس راځو چې ولې لینکس استفاده کوو، خواله د لینکس چې ده، څه لپاره لینکس استفاده کوو، او دې اړوند مختلف موضوعات چې موږ تاسو ان شاء الله راتلونکي ویډیو کې